سلامونه نیکه خیلی دوستانو خدای دې وکړي چې ټول بروغ جوړ یاست دوستانو موږ راغلي یو منسیری ته ای بټابات منسیری ته دلته چې دې موږ چکر ته راغلي او تاسو سره بخسته خسته ځان شریکو نو ویډیو چې دې مسکیپ کوی ویډیو تر پای سره وګورئ او ملتیا مو وکړئ دوستانو دا غمخه مخکوم غرش تاسو ته ښکاری دې غرساته به مونږ کېږو او دا غیز وېو به مونږ تاسو سره شریکو او ویډیو تاسو مسکیپ کوئ ویډیو تر اخیره را سره وګورئ ملتیا مو وکړئ سید ان شاء الله درمندو دا جوار دی برانی موسم هم ده هوا هم ډیره حدا مخ کې نور هم زو ان شاء الله او ویډیو چې مسکیپ کوی او ویډیو تر پای را سره وګورئ ازیا چې کوم تاسو ګورئ ماشاءالله ډیر خسته او خوږه زیاده دا چکر د پردا جوار دی ها دا جوار دی تر اوسه غټ شوی نه دی واړه دی بہت اچھا خوبصورت جای ہے ډیر ماشاءالله خسته زیاده ډیر زبردست او خوږه زیاده هوا ډیره سوچا او یخه هوا ده دوستانو نری نری باران وریږي
او ډیر یخ موسم دی ولا چې ډیر یخ موسم دی لګیم ویډیو هم کوم نو دا غمخ کې پورنا کته سوی نه په خاري په کې راګیدل د پام شته لوګي خېږي نو ماشاءالله وا دومره یخ هوا دلته کنه حتی اوړی هم دی خو موسم ماشاءالله دلته ډیر زیات یخ دی السلام عليكم كيف حالك اب كيدر كيو باي ادري اچھا گھر گھر کدھر ہے اس کا ٹھنڈا پانی دو ٹھیک ہے درمنو چکر ډیره مزه وکړه او موږ لا تر اوسه د غره په لمن کې یو خاطه یو څه مزل شته نو موږ له تاسو نه اخلو اجازه هر چیرې چې یاست خوښ او کامیاب اوسئ د الله په امان